یو نظم درته وایم چې جومات کې په منبر ناست مولا خپله قیصه وکړه بهر د پیزارزی سره چا خپله قیصه وکړه زما په غوږو راغله هوا خپله قیصه وکړه زه غلی پاتې نه شوم جوما خپله قیصه وکړه لږ واوره مولا پکې د مستو مستو هورو ذکر وکړو یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکړو هوا راته د کونډو او مجبورو ذکر وکړو جوما پکې په تش لاس د انګورو ذکر وکړو نو خبر یې د ټولو ناول وشوې په ما پسې کنځلې بیا غلې پټې پټې په مولا پسې کنځلې سپورزل په ښکلو وکړې په هوا پسې کنځلې یو دې لیوني ونه کړې په چا پسې کنځلې نو ته ګوره نو ستا خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې ښه کلک یم خلاف د جنگ جګړې بم بارود او د ټوپک یم پښتون یم د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم خو زه خیر دی زما به په رګونو کې سړه وینه وچیږي دا زړه به مې یو وارې بغاوت ته تیاریږي دا ژبه به اوس دغسې رښتیا رښتیا غږیږي که څوک پې خفه کیږي او که څوک پې خوشحالېږي زه نور په خپلو غوښو پردي سپي نشم ساتلی او دا ځینې بې ضمیره بیا بیخي نشم ساتلی په خپلو وسایلو ستا بچي نشم ساتلی بس نورې سپورې کرښې په تندي نشم ساتلی ژوند څه د ماتو بنګړو بار دی ویر مو په حال باندې په کار دی خوار پکې خان خان پکې خوار دی او چې زمرود پیداوار دی زه په هغې وطن کې لوږې تېرومه راځئ چې زور یې وګورم چې څومره زورور دي او رامخکې شئ د چا چا په سرونو کې چې ښکر دي د پېښې نه د چا خبره تېښته چرته کېږي زه غر یم که دا ځینې خلک زناور دي چې ماتې کوي هغه مرغۍ سرې مخو کې ګرځي د چتي څه مخو که د چتي څه وزر دي دا ټول خلک په ما منافقت زده کول غواړي دا ټول خلک زما نه په رښتیا مرور دي او نوي یو څو شعرونه ته نوي ویم او په دې باندې بس کوم او دا فرمایشونه ډېر دي پښتانه لر زنده‌باد پښتانه بر زنده‌باد د باچا خان د مخه ټول اشنغر زنده‌باد رڼا سپوږمۍ هم کوي خو مړه لمر زنده‌باد د چا ښایست زنده‌باد د چا نظر زنده‌باد یبنو ګله یاره ستا مازدیګر زنده‌باد او شربت د نوې ګوړې رس خو د کور زنده‌باد دا وطن چا آزاد که نه یو خبر زنده‌باد قربانۍ ما ورکړي او د تش په سر زنده‌باد فرمایش زما هم سور رقیبان دي خو هندوان دي یا په جینۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي زما هم څو رقیبان دي خو هندوان دي یا په جینۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي او د پردو زړونو نه څه ما حیا اخلي د پردو زړونو نه څه ما حیا اخلي یو خلی بیا هم په مونږ ګران دي خو هندوان دي یا په جینۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي ته بیخي د دوی په شانې مسلمانې ته بیخي د دوی په شانې مسلمانې دوی هم بلکل ستا په شان دي خو هندوان دي یا په جینۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي او دا یاران دي ماران دي دا به یې وخوري دا یاران دي ماران دي دا به یې وخوري او د منیر سره روان دي خو هندوان دي په جینۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي بس دی بس د بټاګرام د خلکو مننه دوره مینه مونږ بلا وګرځېدو ټول پښتانه مینه کوي خو د بټاګرام د خلکو مینه د هغې نه ډېره جدا ده نو الله دې راته تاسو دغسې مینه ناک لري
الله هم راته دغسې ژوندي لري نو دغه دوه شعره به درته ووایم او بیا به بس کړمه زه دا نشه نشه شعرونه بې نشې لیکمه نه دې په ګوټ کې یم او نه دې په لوګي کې یم د بیبې سوال مې قبول شوی یم بې تاجه بادشاه د زمرود غمی یم پروت په میخه کې یم لا تر اوسه دې د زړه نه وتی نه یم ما ته اوس هم ستا په سترګو کې ځان ښکاري د شرابو د نشې کمال ته ګوره ازمري به در دم کې د ډان ښکاري